دیوس نوی میلیون پاؤنڈ ریفرنس کې د بانی پی ٹی آئی کوربدانا بشرا بیبی نه قابل ضمانت د گرفتاری وارنٹ جاری کړی شوی دی. بشرا بیبی د گرفتاری وارنٹ په مسلسل عدم حاضری جاری کړی شوی. بشرا بیبی عدالت کې په طبی بنیادونو د حاضری نه د استثناء درخواست دایر کړی شوی. بشرا بیبی نن هم عدالت کې نه ده پیش شوی په کوم چې عدالت د هغې د گرفتاری وارنٹ جاری کړی. عدالت د یو سل نوی میلیون پاؤنڈ کیس نور سامان د شپږشتم نومبر پورې ملتوی کړی دی. یو سل نوی میلیون پاؤنڈ ریفرنس کې ربانی پی ٹی آئی کوربدانا بشرا بیبی نه قابل ضمانت د گرفتاری وارنٹ جاری کړی شوی. د بشرا بیبی گرفتاری وارنٹ په مسلسل عدم حاضری جاری کړی شوی دی. بشرا بیبی لخوا عدالت کې په طبی بنیادونو د حاضری نه د استثناء درخواست دایر کړی شوی. بشرا بیبی نن هم عدالت کې نه ده پیش شوی په کوم چې عدالت د هغې د گرفتاری وارنٹ جاری کړی. عدالت د یو سل نوی میلیون پاؤنڈ کیس نور سوا د شپږشتم نومبر پورې ملتوی کړی دی.